الله والله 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 الله والله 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 الله والله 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 الله والله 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 الله والله الله والله الله والله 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 الله والله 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 الله والله والله الله والله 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 الله الله والله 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 الله والله خپل مشر ورور کاشف خان ته د حج مبارکي ډېر ډېر مبارکباد وایم او بیا د هغې نه بعد چې زمونږ دا کم پروګرام او دا کم خلک چې راغلی د بهر نه زمونږ د سخاکوټ خلک او زمونږ چې کم رشته داران وو کم ملګري وو او چا چې هم مطلب زمونږ په دې پروګرام کې شرکت کړی وو مونږ له راغلي زه ډېر زیات شکر ګزار یم چونکه باران رالی او باران چې کم دی نو هغې د وجې مونږ چا ته رسېدلی نه یو مونږ چا ته سره ملاو شوي نه یو او چا نو هغې زه بخښنه غواړم او زه د کم دی د خپل سپاپورټ څومره زمونږ درانه مشران دي او زمونږ رشته دار دي او ملګري دي او ځای خلک دي زه ډېر زیات شکریا ادا کوم چې مونږ له پشار موټر سره الله مونږ له ټایم راکړو او زمونږ په دې خوشحالۍ کې مونږ سره شریک شو او امید ساتو چې الله دې بار بار تا شان دې خوشحالۍ راولي او چې مونږ ټول په شان دې راځي یو ځای کېږو او شان دې یو ښکلې غونډه ماحول جوړو او زمونږ اتفاق او اتحاد دې الله لري.